ديبي خلت زبيبلا ها پدې ډیر دی ولې راوستم زمنګ لا را خو خو وکنه اسن د جون ولې زړه توره سلیم خانه دا زمنګ د کلیا ډیر ده پلار نکم پکې دفن دی مل پدی بلار شو دوا به ورلو کو ک الله یو بخي خسای دی دوا به ورته کو دا خبره دی صحیح ده او کنه زبیبلا خانه آقا مخامخ قبر تخکاری آو دا زما د نیکه دی خه دا د الله وبخي دا ډیر مالدار سړی و خه په هغې وخت کې چا سره سیکل نه و او زموږ نیکه سره درې لینکوزرې په حجره کې ولاړې وې دا څه وې او زموږ نیکه څه دی چا به په واده کې یو چیلی نه شو حلالولی خه زموږ نیکه به په هر واده کې پنځه شپږ غویان حلالوله ماړه په جروبونو ځمکې په میلیونونو روپۍ بنګلې ګاډي کاروبار غټه سیستم یې شروع کړی و نه نو دا هر څه اوس څه شو اوس هم شته او که نه هغې وخت کې و بس ختم شو اوس هم شته دی چې نیکه مې مړ شو ټول مال حال یې ما ته پاتې شو او ما سره به یي همیشه به ما سره یي او زه به پې مزې کومه مزې سلیم خانه ستا د نیکه خو ډېره ښه بایوګرافي وه اوس دا نیکه سره د قبر کې دا سنګ کې قبر درته ښکاري او ښکاري راته دا د هغې معیوبه هغې بې وسه او هغې غریب هلک قبر دی کوم چې درې ورځې مخکې تا د باغ مخې ته بې عزته کړو ودی وهلو او د قبر خبرې دې ورته وکړې چې د خدای نه ونه یریږي او غاړه کې ورته زنځیر واچې او لکه د سپي داسې کش کې نن ستا هغه مالداره نیکه هم د خاورو لاندې دوه فوټه ځای کې پروت دی او څنګ کې ورسره هغه بې وسه بېچاره معیوبه ځوان هم د خاورو لاندې دو فوټه ځای کې پروت دی چې هیسیم نه لرو ده ستا د نیکه غوندې نو اوس ته ماته ووایه سلیم خانه چې ستا د نیکه او د هغې معیوبه غریب ځوان تر منځ څه فرق دی نیکه دې څه ځان سره یوړل نه نو ته به یې څه ویسې سلیم خانه څنګه چې د نیکه نه دې تا ته مال حال پاتې شو نن به ته کبر او غرور کې همداسې وستانه ستا اولاد ته پاتې بیا پې هغه قبر او غرور کوي او ته وایې زه به یې همیش ځان سره ساتم همیش چا سره هم نه یي دا دنیا د هر چا نه پاتې کیدونکې ده موږ او تاسو ټول د دې خاورې نه پیدا یو او همدې خاورې له به ځو که غریب وي او که مالداره وي نو بیا قبر او غرور پس خبره چې ټول یو ځای ته روان یو نو چې د دې نه هم څوک عبرت وانخلي په ایمان دې ویریږي